زمونږ ورسره په هغوی باندې اعتماد دی. موږ د هغوی جدوجهد ته په درنه سترګه باندې ځکه ګورو چې هغوی د ټولو پښتنو دپاره د دې کام دپاره راپاڅېدلي دي، نو موږ به ملګرتیا کوو. هغه که د دې ځای هره پارټي ده او هر یو لیډر دی، هغه زموږ لیډر دی چې د دې خاورې دی، دې خاورې سره یې مفادات وابسته دي، د دې کام خبره کوي او زموږ لیډر دی. اوس اخري کې زموږ یو ډېر دروند خوږ ملګری او د ایرفورس نه ریټایر دی، چیف وارنټ افسر دی، خو لکه سړی پې پوهېږي نه، داسې ګرځي سړی وایي چې خدای خبر ده په ډاک بنګله کې نوکري کړې که چېرته یې کړې. نو هغه نه مخکې زه د بشر نوید څو شعرونه وم او بیا به هغه راپاسو. خو یو خبر ده چې په 20 تاریخ باندې دا د پښتونخوا ولسي تحریک دا کنونشن کامیاب خپل ملګرو ته ټولو ته ووایي راشي. د بشر نوید دا دعا چې خدایا زمونږ مینې د یو بل سره نږدې کا، دا وچې کړاغې سترګې مو په خپلو کې خوږې کا، د یرې ترې خندلی د یارانو سره نه شو، ای خدایا دا بیلتون په دې کوڅو کې لیونی کا، یو پړک د رڼا غواړو چې خیالونه مو رنګین شي، ازغي غیږو کې نیسو چې ګوګل مو ګلورین شي، زمونږ د زلمو زړه کې پښتونوالی را پیدا کې، زمونږ په دې وینو کې سوروالی را پیدا کې، ای خدایه د نرانو باتورانو تخم ډیر کې، په دې پښتنه خاوره د ځوانانو تخم ډیر کې. دې پسې خواست کوم خپل ډېر ګران ملګري کیسر منیروال ته په ترنم کې خپل شعرونه زه یو کتاب هغې نه مخکې ووایم چې نن دې دا ما اخلم خبر اخلم، نن دې نامه اخلم خبر اخلم، خیر دې یو بل الزام په سر اخلم، دا چې د ټولې دنیا سترګو کې یم، دا چې د ټولې دنیا سترګو کې یم، پښتون یم ښکلی یم نظر اخلم. ډېر ښه یم ښکلی یم نظر اخلم. داسې رومانوي غزل به درته ووایم، سیاسي خبرې خو ډېرې وشوې، دنیا غمونو والا د غوړو خو وروستو پته نه لکه چې تام پیل کړه ځان مې کړې جانان مې کړې منې کنا، ځان مې کړې جانان مې کړې منې کنا، څومره یاره ګران مې کړې منې کنا، نه درځي اوس چل د هغه یو ټکي، نه درځي اوس چل د هغه یو ټکي، ستړې شوې په ځان مې کړې منې کنا، څومره یاره ګران مې کړې منې کنا، زما هم کوي او نزي هم، زما هم کوي او نزي هم، یو دوه کې حیران مې کړې منې کنا، یو دوه کې حیران مې کړې منې کنا، چل چل کې کاته کوي کتو کې چل، چل چل کې کاته کوي کتو کې چل، سمدم وی خوران مې کړې منې کنا، سمدم وی خوران مې کړې منې کنا، هسکه غړی ګرځا د کیسر په سر، هسکه غړی ګرځا د کیسر په سر،
زد ښکلو خان مکړې ډېر ښه زد ښکلو خان مکړې منې کنا یو بل کیسټ دا ټول میپل خاص کوي چې یو عزیزه یو دا ټول میپل کیسټ په خاص کوي چې یو غزل کوي دا ټول میپل کم یو نساء وړي صحیح او کنه هاي لیول نه مزه کم نه په دې ما دا راغلی موږ تیسی له وکړه نه تیسی له دکې راغلی اصلي خو دا د میپل خاص دی دا یو غزل دا د مشاعري او دا د میپل خاص دی دا زاړه شاعران خواهشمندي کنه اړه ته پریوتی ترنم یې مړه ته پریوتی زکه سره وای ستا غمونه سزما سستا غمونه سزما سد دنیا غمونه د خپل زړګي کې مې ځای کړی دي بلا غمونه د خپل ساده زړګي په پتا ولا پوه نشم د خپل ساده زړګي په پتا ولا پوه نشم د جانان کاته هم غم کاته لا غمونه د خپل زړګي کې ځای کړی بلا غمونه په دې مرګونی حادثو کې اوسم ژوند کومه په دې مرګونی حادثو کې اوسم ژوند کومه زه یې څه نه کړم خو ما کړه وارخطا زه یې څه نه کړم د خپل زړګي کې مې ځای کړی دي بلا غمونه حالات خپلا فیصله کې سره واورولا حالات خپلا فیصله کې سره واورولا مونږ جو پیدا غملا او منګل پیدا غمونه د خپل زړګي کې مې ځای کړی دي بلا غمونه ډېر ښه